السلام علیکم زما د لالونو ګرانو عزتمندو لیدونکو کتونکو، نن د پښتنو د تاریخ د اته دیرشمې سلسلې سره ستاسو په خدمت کې یو وار بیا حاضر یو. په تیرو لړو کې تاسو که وخت دورانیه کمه وه، ځینې ملګري دا ګیله کوي چې دا دورانیه تاسو کمه کا، خو بیا برک صاحب دا کوشش کړی دی چې په دغه کمه دورانیه کې تاسو ته هغه معلومات وړاندې کړي چې هغه مثال خبره ده د ګنټي پروګرام کې وړاندې کیږي، ځکه موږ دا کوشش کوو چې مختصر دورانیه وي خو پکې معلومات ډېر وي. بر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. نو بسم الله به ووایو دا هغه ځینه کم ځای کې چې موږ پرېښي وه، او د خلکو کمنټس تجویزونه هم ډېر راغلي دي، په هغې به هم بیا چېرته خبرې خیرې کوو، بلکې موږ دا تر نظره ساتو تاسو سره، خو زه کمنټس او دغه تجویزونه شیر کوم که نه. نو بسم الله ووایئ چې په اووه دیرشمه سلسله کې کوم ځای کې تاسو دا تاریخ پرېښی وو، دا هغه ځینه به شروع کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ټولو لیدونکو اورېدونکو ته ډېر ډېر سلامونه، د زړه د اخلاص وه، ځکه چې دا موږ دا دومره خواري کوو یا دغه کوو نو هم د دوی دپاره کوو، د دوی راباندې ګران دي، او همدا هغه ده چې زمونږ پښتانه چې دی نو دی اوس د تیارو نه راوځي، بس څه زمانه ډېره درنا ده، د خپل اصل تاریخ نه خبر شي، خپل اصل تاریخ نه خبر شي، د کیسو پیسو د روایتونو او د دغو ډېر دا زمانه لاړه، د حقایقو زمانه ده. دا یو داسې زمانه راغله چې ډېر داسې حقیقتونه وو چې خلکو حقیقت ګڼل، خو هغه اسې خیالونه وختل، ډېر داسې خیالونه او تصورات وو چې هغه خلکو ناممکنه او دغه ګڼل هغه حقیقت شول. نو زمانه چې کومه ده، نو دا ډېره په بدلون کې راغلې ده. صرف زمونږ په دې یو دور کې، زمونږ په دې زندګۍ کې د ریکارډي باجې نه والا خبره راغله، نن انټرنیټ ته په دې لږه زمانه کې میموري کارت ته رااله، سی سي ته رااله، نو نوي نوي انکشافات، نوي نوي سیزونه دا راوځي، او هغه به مونږ په نظر کې ساتو. او څومره سړې کیسې چې کومې دي چې هغه زموږ د دلیل په بنیاد غلطې ثابتېږي، نو که هغه ډېرې مشهورې دي نو هغه به اوس مونږ رد کوو. دا بالکل درست خبره ده چې نوی شی قبلول چې دي نو دا لږ ډېر آسان نه وي. په دنیا کې داسې هیڅ یو شی نوی نه دی راوتی، که هغه مذهب دی، که ایجاد دی، که بل څه دی، چې هغه خلکو په آسانه قبول کړی دی. نو سمودا د هغې په قبلولو کې رکاوټونه وي، خو ورو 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 د هغې حقایق خلکو ته معلوم شي. نو د تاریخ په سلسله کې مونږ سره دغه یو څو عقیدې دي ډېرې مشهورې چې هغه اوړي روړي، او تی ما ته وایي او تا ته وایم، اوس چې کوم نوي کتابونه را لیکلی شي نو هغې کې هم د هغې تکرار وي، هسې که هغه دې نوی وي نور خبرې مخکه زړې وي. څوک وایي بن اسرائیل دی، او څوک وایي آریا دی، او څوک وایي یونانی دی، او څوک وایي څه دی، یعنې د دې غریب خپل پلار لا تر اوسه نه دی پیدا. نو دا ټولې خبرې چې دي دا به اوړي روړي، او د دې به مونږ وار په وار صفائی کوو، تردید به کوو چې د دې بلیادونه د کم علمی دا د هغه زمانې خبرې دي چې یو سړی به د یو کلي نه بل کلي ته هم ډېر په مشکل رسېدو، علم ډېر زیات کم و، معلومات او خاص کر لوستې سړی به په کلو کلو کو نه پیدا کېدو. نو د هغې په وجه د علم دغه دومره نه و، اوس علم زیات شوی دی، معلومات زیات شوي دي. هغه زمانه کې به بس یو په کلي کې چې کوم یو سړی ونو هغه به هر څه ووي، نو خلکو به وي به دا ښه ووي، ځکه چې دغه یو هوښیار سړی دی او دا نور. اوس د هر سړي دا حق دی، او هر سړي ته دا علم حاصل هم دی چې هغه د یوې خبرې رښتیا شکل وګوري یا تحقیق وکړي، داسې په سترګو پټو نه مني. نو مونږ هم د تاریخ په سلسله کې دغه پالیسي اختیار کړې ده چې اوس به مونږ دې معاملې ته په نوي سر ګورو، په نوي رڼاګانو کې به ورته ګورو. نو د هغه نو رڼاګانو نتیجه دا راووته چې مونږ ته دا ثابت شول چې هغه تر اوسه کوم څه تاریخونه لیکلي شوي دي. د هغې بنیاد اول د کیسو نه شروع شوی دی. کیسې وي چې تا او ما جوړې کړې دي چې داسې پلان یې دیوانو بادشاه وو، د پاریانو بادشاه وو، هغه دا وو، هغه دا وکړله، هغه دا وکړله، هغه نه بیا داسې لکه زموږ د پښتنو په تاریخ کې چې د بني اسرائیلو
هغه اخوا دیخوا پلاتې خبرې دي، یا پکې د آریو په باره کې د جمشید او د شراب او د فندیار او دا د ټولې کیسې دي. نو دغه څیزونه به اوس مونږ د میزان باندې تلو، چې په میزان باندې پورئ نو هغه به اخلو، چې په میدان پوره نی نو هغه به کوو. د ټولو نه اول خو زه د مجرد تاریخ په باره کې دا خبره کوم چې تاریخ هم یو جزوي غوندې شی دی. اول خو مونږ وینو نو په معاشره کې اوس خو اوس هم پخوا خو لا ډېر بد حال و، اوس خو اوس هم لوستي خلک ډېر کم وي، او هغه لوستي خلک چې څه ولیکي یا وویلو خلک یې مني. نو دغسې دا تاریخ هم په هغه زمانه کې چې کوم بادشاهانو سره نږدې سرکاري ملازمان یا سرکاري اثر لاندې خلک وو، هغوی به د بادشاهانو صفتونه پکې لیکلي دي، سردارانو صفتونه پکې لیکلي دي، ځکه چې د هغې نه به ورته څه ملاوېدل او حقایقو له ډېر زور نه دی ورکړی، او نه یې د عوامو په باره کې څه خبره کړې ده چې یاره د فلاني په وخت کې چېرته عوام وو هم که نه وو. نو دغه ټول سیدونه پکې دي. د پښتنو د تاریخ چې تر اوسه مونږ کوم بحث وکړو او دغه کوو، نو هغه مو په دې زور ورکړو چې دغه ټول زاړه تاریخونه چې دي دا صحیح نه دي. نو هغې دپاره مونږ د غر خبره کړې وه، د اس خبره کړې وه، دغه کوو، خو هغه خبرې لا روانې دي. نن زما دا خیال دی چې زه د کاکیشیا خبره وکړم، څه لږه لږه شوې هم ده، خو په تاریخ کې یو لوی نوم دی کاکیشیا، او د کاکیشین سره بیا د سپین کاکیشین نسل تعلق دی. او ما هغه سوزواره ویلم دي چې زمونږ د سپین یا غنم رنګي خلکو ته کاکیشین یا سپین کاکیشین خلک وایي. دا کاکیشیا کم دی دا عام طور روایتی طور دا کاکیشیا په دغه کې ګڼلې کېږي. د روس په کازاکستان کې دغه کاسپین جزری سره یو خوا بل خوا کاسپیر یو داسې سمندر دی چې هغه نورو سمندرونو سره رابطه نشته، یا به دا وایي چې یو ډېر لوی جیل دی یا یو وړوکی سمندر دی. د دې نه ګیر چاپیره چې کوم غرونه آباد دي، نو دغه علاقې ته کاکیشیا ویلي دی، او اوس هم خلک ګڼي چې کاکیشیا دغه ده. خو مونږ چې کوم تحقیق کوو نو مونږ وایو چې دا ټکی د خپل اصل ته ورسو. د کاس او د کس مونږ ذکر کړی و، کاس د دې غر نوم و، کاسیان د دې خلک و. نو کاسکستان چې اوس کوم دی یا کاسپین سمندر، دا په خپله د دې کس نه وتی دي، هم د دې خلک تللي دي. هلته د خپل پودت په یاد کې یو هغه سمندر ته هم کاسپین ویلي دي. کاسپین مطلب دا د کاسیانو اوبه، کاسکستان یا د کاسکیانو نور اوس ورته کزاک هم وایي، کازخ هم ورته وایي، دغه هم وایي، خو اصل کاسک دی. نو هغه کاسک د دې کس خلک دی، د خپل وطن په یاد کې هلته کاکس کوئی کاف هم جوړ کړی دی، کاس هم جوړ کړی دی، کاسکستان هم جوړ کړی دی. بنیاد یې دا کاس دی چې مونږ ویلي چې د دې غر اولنی نوم دی. دا کوم غر کې چې مونږ اوسېږو یا په پښتانه ته ګیر چاپیره اوسېږي، او مرکز یې هندوکش دی، چې کش نه دی بلکې اصل کې کس دی، هندوکش. او کس خو مونږ دغه کړی چې کس هغه دی ته وایي چې اوبه تېر ده. نو د دې کس نه چې کوم خلک هغلته تللي دي نو هغه هم کاکې. نو هلته بیا د ژبو په بدلون کې دا فارسی ته چې دا کس لفت تللی دی نو دا کوه، ځکه چې فارسی کې د سین په ځای خی لګي، نو کوه شوی دی. د کوه نه اخ نه بیا د غټ کافتره شوی دی کوه، د کوه نه بیا قوقاز، د قوقاز نه بیا کوی کاف، او د کوی کاف نه بیا نور داسې جوړ شوي دي. نو خو اصل یې عمدا کس دی. نو هغه کاکیشیا که چېرې څوک ګڼي نو هغه غلطه ده، نه هغه کاکیشیا ده، نه د کاکیشی نسل مرکز دی. هغه یې داسې وګڼه چې دویم دی، لکه نن سبا چې خلک بعدې ښارونو باندې نیو ټکې ورسره ولګوي، نو دغه چې نیو لګ، نیو جرسی، نیو انګلینډ، نیو واشنگټن، کنه داسې قسم. نو هغه د دې دویم پړاو دی، اصل پړاو دا کاکیشیا ده، دا کاس غر دی، او دا سپین نسل چې دی نو دا د دې کاکیشی او د دې کاس نسل دی چې پښتانه پکې هم یو عیسه ده.
نو ځکه مونږ اول دی بنیاد له زور ورکو چې د نسلونو فیصله خو اوشي کنه د نسلونو فیصله خو خلک په دغه کوي په پلارانو خدا خو د اسرائیلي دغه دی انسان نه چیرې دی یو نیکال وادو نه دی او نه کېدی شو هغه د معنه کې دا درې نسلونه دي مشهور واړه واړه به نور هم په دنیا کې زیړ سپین تور زموږ تعلق د سپین سره دی نو مونږ به د سپین نسل خبره باقي ده سپینه وو او چې سپینې ته را وباسو نو بیا به پکې دا ګورو چې دا سپین نسل چې کوم دی په دې کې مین یا د دې بنیاد دا څه شی دی نو د خبره زه بیا یو ځل معذرت سره کول غواړم چې ما نه به پکې تکرارونه راځي ځکه چې دا کتاب نه دی چې مونږ لیکلی دی دا کتاب خو داسې دی چې مونږ ولیکو نو قاري ته دا سهولت حاصل دی یا نوي لیکونکي ته چې هغه اورېدونکي لوستونکي ته چې هغه پاڼه واړوي او لوستو لاړ شي خو دا خو د هوا پروګرام دی نو زمونږ ضرورت دی مجبوري مو ده چې د بعضې بعضې خبرو به پکې دوباره ذکر کوو او اس هم چې نوی شی دی نو نوی سبق چې زوتی نو بار بار به گردان کې بار بار به وې چې یاد شي نو دې لپاره په تکرار باندې به سو خفه کېږي دا تکرار څه د نقصان نه دی د فایدې نه دی کمې یا کم پاتې کېدل چې دا نقصان دی که تکرار د یو خبرې وشي نو هغه لاسه پخه شي نو مونږ به داسې پکې کوو چې بعدې خبرو کې به تکرار راځي او هغه تکرار چې کم دی نو هغه به د فایدې نه وي د نقصان نه وي ډېره مننه ورک صاحب نن پکې زبردست خبره دا وشوه چې تاسو د کاکیشي نسل خبره کړې وه خو د کاکیشیا چې د علاقه او د ځای کوم ځای دی نو تمه لرم چې سره زما به د دې خبرې نه کم کتونکي چې خبر شوي نو هغوی به دا منلی وي چې واقعي ده د حضرت علي صاحب نه چا تپوس وکړو چې علم څه ته وایي هغوی جواب ورکړو چې علم دې ته وایي چې ته یو خبره واورې نو هغه یاده کړه وی لیکه او بل ته ورسوه دا درې مرحلې دي خبره اورېدل له چانه هغه یادول لیکل او بل ته رسول دا په علم کې راځي نو انشاءالله چې دا خبرې تاسو واورئ نور ملګرو سره شیر کوئ که کوم ملګري دا چینل نشي کتی یا ورسره وخت نه وي نو کوم ملګري چې دا خبرې د برق صاحب واوري نو دا بل ملګري سره شیر کوي یا که تاسو دا د دې هغه لوبې لباب ځان سره ولیکئ نو هم ډېره ښه خبره ده چې تاسو څه کم از کم پښتنو ته کم از کم د خپل تاریخ پته ولګي نو د دې دعا سره اجازت غواړو چې الله مو خاده او آباد لره تر بل پروګرام پورې د کیمرمن حاجی گوهرلی صاحب سره د الله په امان